یک تلویزیون قدرمن لیدونکو سلام هر کړي خبر ته خراغلس په ننګرهار ولایت کې نن سهار د 14 لامل شپړستنه ټپیان شوی د ننګرهار امنیت قمندانې د امنیت امر محمد معصوم هاشمی یک تلویزیون تو ویل چې چاودیدونکو توکي په یو بشکه کې ځای پر ځای شوی وو نن سهار د استیناف محکمې د سرنوال عبدالقیوم په موټر باندې 14 کړي چې له امله یې د سرنوال عبدالقیوم درې ساتونکو په ګډون شپړستنه ټپیان شوی موټر الحمدلله دوی ته دومره تلویزیان نه دی رسېدلی لږ عادي زخمیان دي او په ملکي تلفات تقریبا 12 کسه ملکي وګړي زخمیان شوي دي په همدې حال کې د جلال آباد ښار د غالیو په یو مارکیټ کې اور لګېدنه رامنځته شوې چې د شاهدانو په وینا د اور وژنې ډلې هڅې کوي څو اور مړ کړي د دغې اور لګېدنې له امله د وختو زیانونو په اړه څه نه دي ویل شوي افغان حکومت هیله مند دی چې امریکا د امنیتي هوکړه لیک د لاسلیک په اړه خپل شرطونه درک کړي د ولسمشر د ویاند مرستیال وایي چې د افغانستان شرطونه هغه څه دي چې د افغانستان خلک هغه غواړي او په هیواد کې د ملي ګټو تامینوونکي دي خو د کارپوهانو په باور امریکا اندېښمن دی که چیرې دغه هوکړه لیک لاسلیک نه شي کېدای شي راتلونکي حکومت د کابل او واشنګټن ترمنځ پخوانیو هوکړو ته ارزښت ورنه کړي او له دې امله غواړي دغه هوکړه لیک د 2014 کال له ټاکنو مخکې لاسلیک شي د کابل او واشنگتن ترمنځ د امنیتي هوکړې پر سر جنجالونه د دوو حکومتونو ترمنځ سړې جګړې ته ورته شوي هر څومره چې وخت تیریږي د کابل او واشنگتن ترمنځ ترنګلتیاوې افشا کیږي څو ورځې کیږي چې امریکایي چارواکي ډېر جدي او غوسه ښکاري او ټینګار کوي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ امنیتي هوکړه تر یو دوه میاشتو لاسلیک شي پرون د امریکا او افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي ویلي چې اندېښمن دی له دغې هوکړې څخه د ټاکنو په برخه کې ناوړه ګټه واخیستل شي خو افغان حکومت وایي چې تر هغه مهاله چې امریکا د کابل لړونه ونه مني دغه هوکړه به لاسلیک نه شي داسې ښکاري چې د افغانستان حکومت د هیواد د راتلونکي امنیت څخه اندېښمن دی له دغې اندېښنې سربېره د امریکا د مرستو پرې کېدل بله اندېښنه ده چې افغان حکومت غواړي په دغه هوکړه کې دغه مرستې ډډمنې کړي خو هغه څه چې ښکاره دي درګ د چارواکو چارو سپینه ماڼۍ هم اندېښمنه کړې د چارو شنونکي د امریکا اندېښنې له دې امله بولي چې کېدای شي د افغانستان راتلونکی حکومت په ډېرو شوو هوکړو عمل ونه کړي او دغه هوکړه له ټاکنو وروسته لاسلیک نه شي نگرانی امریکایی ها به دلیل ازی هست که میگن که اگر ای گپ در پان پیدا میکنه پیش از 2014 یعنی پیش از انتخابات معنی ازی را داره که اونا همو کارای بعدی شانه که در انتخابات افغانستان و ما بعد انتخابات افغانستان اونا هم باعث یک کشوری که این مسائل مسائلی نیست که پیشبین نباشن ارزیابی های خدا دارن که کارای بعدی شانه شکل بدن اونا په ښکاره ډول د دواړو هیوادونو ستونزه ستره ده افغان حکومت غواړي ډاډمن شي که چیرې له دې وروسته پاکستان او یا هم کوم بل هیواد په افغانستان پوځي برید وکړي امریکا له افغانستان څخه ملاتړ وکړي او همدا ډول نور موارد لکه د امریکا مالی مرستې او په پرمختللو وسلو د افغان امنیتي ځواکونو سنبالول هغه څه چې په اړه یې تر اوسه سپینه ماڼۍ نه ده راضي شوې او وروستی خبر ده چې د حسن روحانی د ولسمشرۍ د تنفیذ حکم پرون په تهران کې د امام خمینی په حسینه کې ترسره شو او د ولسمشرۍ څلور کلنه دوره یې په رسمي توګه پیل کړه په دغه مراسم کې نوموړي د احمدی نژاد د کړنو ستاینه هم کړې او د نوموړي د دندې او پروګرامونو د ترسره کولو په برخه کې د مرستې غوښتنه هم کړې ټاکل شوی چې د نوموړي د لوړې مراسم نن د ایران د مجلس په تالار کې د نړۍ د یو شمېر دونو د استازو په ګډون ترسره شي قدرمن لیدونکو دا د محل وروستي خبرونه ورځ مو نیکمرغه